د شپې په دې تیاره کې د عالمی قدرتي تحفظ ادارې یا IUCN کارکونکې هګۍ اچونکې شنې شمشتې لټۍ او د هاکس بی په سمندري غاړه دوی یو مور ولیدله چې هګۍ یې د خاورې لاندې پټولې د دې دپاره چې ښکاریانو نه وساتي. هاکس بی سمندري غاړه د کراچۍ ښار نه لږه لرې ده او د هند سمندر په غاړه د شنو شمشتو د هګو اچولو لویو ځایونو کې یوه ده. د ماحولیاتو ماهرین ډاکټر بابر حسین او نور کارکونکي د دې شمشتو هر ممکنه امداد کوي. یو کارکونکي اعجاز احمد وای: هم اس لیے کرتے ہیں کہ ایک تو سمنگ آمدن او معاش هم د دې شمشتو او نور سمندري حیواناتو د تحفظ سره تړلې دي. که دوی ختم شو نو زموږ ژوند به هم ختم شي او زه دا زده کړه خپل نسل ته منتقل کول غواړم. خو دا یو ګران کار دی. دغه ماهرینو موندلې چې کوسه ډب سپي دغه هګۍ خوري او نقصان ورته رسوي. هم د دې دپاره IUCN د پاکستان سین صوبې د ځنګلي ځناورو تحفظ څانګې سره په شریکه یوه منصوبه جوړه کړې چې د شنو شمشتو ځوانۍ ته او هګۍ اچولو عمر ته د رسېدو امکانات زیات کړی شي. د 2015 د یو رپورټ تر مخه د 1901 اتیایم نه تر 2015 په موده کې قریبا 2.4 میلیونه هګۍ محفوظه ځایونو ته منتقلې کړی شوې او پکې بیا 1,00,000 زیات بچي سمندر کې پرېښودی شو. خو شنې شمشتۍ د اوبو غاړې ته راتلو دپاره په هڅولو هګۍ اچولو دپاره مناسب ځای لټولو او بیا د دغه هګو حفاظت ډیر وخت او محنت غواړي. ځان له مناسب جاله جوړولو دپاره یوه شمشتۍ یو ګینټه محنت کوي او که چیرې معمولی شور هم وشو نو هغه واپس اوبو ته لاړه شي. د ماحولیاتو تحفظ کارکونکي د دې حالاتو نه ځان بچ کولو دپاره سهار وختي تازه جوړې جالې لټوي او هلته نه هګۍ سمندر سره نږدې محفوظه جالو ته وړي. قریبا 2 میاشتو کې دې هګو نه بچي راوځي او هغه بچي بیا اوبو ته پرېښودی شي. خو ډاکټر حسین وایي و سمندری خچنواله او پلاسټیک یو نوې چیلنج جوړ کړی دی. بتایا کہ اگر 1000 بیبی ٹرٹل کو اگر ہم ریلیز کرتے ہیں تو 15 سے مونږ دا معلوم کړی چې هر دیار لسنا 15 کالو کې چې زرو د شمشتو بچی پرې خو دی کیږي نو تش یو پکې ځوانه ترسي. د شمشتو ژوند ته د سمندرونو خچنوالی پلاسټیک او دلتا د راتونکو سیلګرو د ګندونو د لاسه ډیر خطرات دي. چې کله د سمندر چپه تیزي نو ډیر پلاستیک د ځان سره غاړې ته راوړي. دا اگې اچونکي شمشتې د پاره جاله جوړولو کې مسلې جوړوي. د دې د لاسه مونږ لیدلې چې ډیر شمشتې مړې هم شي. مونږ ته د پلاستیک خزله او سمندري خچنوالي د کمولو لپاره د مقامي سکولونو سره د بیداری پروګرامونه زیاتول پکار دي. د ماحولیاتو تحفظ ماهرینو سره سره د علاقې مقامی خلکو هم د دې شمشتو د حفاظت لپاره د ادارو سره کوششونه شروع کړي دي چې د دوی په یقین دا د دوی د ثقافت یوه برخه دي.